بسم الله الرحمن الرحیم دا معلومات تلزون قدر من کتن کو سلامونه او نیکی هلی منی هله دا چې تاسو ټول جوړ او روغ یا ساو په کور کې بعد کرنټین شی به در باندې خېته لګي دوستانو لږ څنګه چې تاسو ته معلومات د تیر په څیر معلومات تلزون 13 شپه یو لاند ویډیو پیغام جوړ کړو چې هغه په سعودي عربستان کې د افغان کډوالو په اړه باندې وو چې افغان کډوال په سعودي عربستان کې خورا ډیر ستونزې سره دي خوشبختانه لنی کمرغه چې دغه ویډیو پیغام د ډیر چارواکو تر غوږونو ورسېد او همدارنګ سعودي عربستان کې د افغانستان اسلامي جمهوریت سفیر ښاغلی احمد جاوید مجددی صاحب هم اوریدل او خورا ډیر کار په سعودي عربستان کې په دې لند ماموریت کې چې بلکې درې اونۍ د ښاغلی سفیر صاحب درې اونۍ د ماموریت کېږي بلکې په دې درې اونۍ کې ډیر کار کړی دی خوشبختانه خوښ یم خوشحاله یم چې په نننۍ خپرونه کې راسره د واتساپ له لارې میلمه هم ده اوس مفهم راګرځوم په سعودي عربستان د افغانستان اسلامي جمهوریت لوی سفیر ښاغلی احمد جاوید مجددی صاحب را سره میلمه دی مجددی صاحب ستړي مشي ښه راغلی په سر کې باید ووایم چې نړۍ مننه چې تاسو خپل دغه قیمتي وخت معلومات تلویزیون ته ورکړ باید وپوښتم چې په سعودي عربستان کې اورېدل کیږي چې په سعودي عربستان کې افغانان په خورا ستونزو کې دي بندیان دي او ویزې ختم شوي دي په عمره باندې چې راغلي دي هغه ډېر خورا ستونزو کې دي په کورونو کرنټین دي پروازونه نشته چې بیرته خپل هیواد ته ستانه شي بلکې داسې هم اورېدل کیږي چې دوی سره هیڅ د جب خرچه هم نشته را بلکې د ټیکټ پیسې هم نه لري چې بیرته خپل هیواد ته ستانه شي له دغه ستونزمنو افغانانو سره په سعودي عربستان کې کروستای حالات افغانانو ته بیان کړی مننه جابوتک صاحب زما انګی هیله احتراماتو منی ستاسو د سوال په خپل بات وایم که سرنګ چې د کورا وبال ستونزې سره ټوړې نړۍ لاس او گریوان ده عربستان سعودي او افغانستان هم له دې ستونزې څخه مستثنا نه دی مونږ په سعودي عربستان کې ټولو بندي افغانانو سره په مستقیم اړیکه کې یو او د سفارت او قنصلي غړي کابو هر اونۍ لیدو ته ورځي هغه کسان دی چې د عمرې په ویزه سعودي ته راغلي وو خو بیرته هیواد ته نه دي ستانه شوی او په غیر قانوني توګه په سعودي کې کار کاوه چې د سعودي عربستان لخوا توقف شوی وو د دې کسانو شمیر 532 تنه دی او مونږ یې په عزت توګه خپل هیواد ته راستنېدو په درشل کې یو مونږ د دوی د لیږدو لپاره سعودي اړخ څخه رسمي غوښتنه کړې خوشبختانه سعودي اړخ زموږ دواړو دا غوښتنه منلې دی د دې کار لپاره موږ د سعودي سره مشترک کار کوو او هر ورځ ورسره په اړیکه کې یو دا به ضرور دی چې تاسو سره شریک کړم چې برسیره دغه 522 کسان چې په زندانو کې ده شاوخوا 1409 افغان میشت افغانان چې هغه هم عمرې لپاره راغلي وو او غیر قانوني په سعودي کې پاتې ده اوس چې سعودیان وضعیت خراب شول او ټول د کاروبار ځایونه وتړل شو نو هغوی هم ځان راجستر کړی ده په وزارت حج سره چې هغوی هم د بیرته وطن ته د بیرته تګ غواړي نو په مجموع کې اوسني افغانان چې موږ رسمي معلومات لرو هغه تقریبا 922 کسان ده چې موږ اولویت هم دغه ده چې دغه 922 کسان د بیرته راتګ زمینه مسئله ده ستونزه په دې کې ده چې په سعودي عربستان کې د پاکستان هند بنګلادیش شرقي آسیا او افریقایي ممالک او ګڼ شمېر هیوادونو اتبا هم بندیان دی او سعودي عربستان په دې ټولو باندې یو ځای کار کوي دا چې د کورونا وبا له امله سعودي عربستان ډېر دولتي ادارې کار نه کوي او ټول کورنۍ او بهرني پروازونه بند دی نو له دې امله د بندیانو د لیږدلو هم لک وزندیده ستاسو د اطمینان په خاطر باید ووایم چې د افغانانو د صحي خدماتو په شمول ټول استانسانتاوې ته په بشپړ لاسرسي لري چې له دې امله د سعودي چارواکو څخه مننه کوو مونږ د دوی ټولو کارونه خلاصه کړې هیڅ ستونزې نه دي پاتې یوازې د دې منتظر یو چې د سعودي عربستان لخوا راته د پروازونو نیته راکړل شي مونږ په دې همکار کوو کې چیرې د سعودي اړخ په دې برخه کې زن شي چې د افغان دولت د خوا د دې کسانو لیږدلو لپاره ځانګړي پروازونه چمتو کړو مونږ داد ورکوو چې انشاء الله ډېر ژر به دوی خپل هیواد ته ستانه شي بله مسله د افغان محصلین او نورو کارګرو د بیرته تګ دی مونږ نه پوهیږو د کورونا وبا به څومره وخت ونیسي او له دې دارېږو چې خدای ومکړه محصلین مو کورو ته لاړ سي خو بیرته را ستونزمن شي او پاتې تحصیل ترې نیمایي کې پاتې شي چې دا به دوی خپل ځان کورنۍ او وطن سره جفا وي زه په خپلو ګرانو محصلینو غږ کوم چې دا نورمال او عادي وخت نه دی چې هر څوک خپل خوښه تګ راتګ وکړي پوهیږم سخته ده خو دا چې تا
تاسې ته غذا او صحي اسانتیاوې برابرې دي. درسونه مو آنلاین روان دی، نو لطفا د حالت وزغمئ او وطن ته د ستنېدو د هڅې په خاطر خپل درسونه او راتلونکي په خطر کې مه واچوئ. ډېره مننه سفیر صاحب. دا هم باید وپوښتم چې په سعودي عربستان کې کیدای شي تاسو ته به معلومه وي، د کلونو را په دې خوا زموږ افغانان په سعودي عربستان کې د کاروبار لپاره د پاکستان په جعلي پاسپورټونو باندې راغلي او هلته کاروبار کوي، اوس بیرته نه پاکستان ته ستنېدلی شي او که افغانستان ته ستانه شي بیا بیرته له افغانستانه بیا سعودي عربستان ته راتلی نه شي، ویزې ختمیږي. چې په دې اړه باندې یو ځل د نقل معلوماتو پروسه پخوا د تیر سفیر صاحب په ماموریت کې دغه پروسه خلاصه شوې وه، آیا تاسو د نوي ماموریت په طرز کې په دې اړه باندې به تاسو څه وکوي او تر دې دمه مو په دې اړه باندې د نقل معلومات په اړه باندې مو څه کړي دي؟ مننه. زه خو د خپل د خلکو د خپل د میشت افغانانو د خدمت لپاره راغلی یم، نو هر څه چې د ما د لاس نه وشي انشاءالله دریغ به نه کوم چې د افغانانو میشت افغانانو ټول مشکلات په هر سطح او په هر موضوع چې د حل سي خیر سره. اوس خو زما ټول تمرکز په دې کې ده چې خیر سره د افغانانو د دوی اوسني مشکل حل کړم چې بیرته په عزت خپل وطن ته راستانه شي. نور موضوعات به انشاءالله چې وضعیت نورمال شي انشاءالله به خپل ګرندي او ګامونه به پورته کړو، او څه چې د سفارت په لاس کې هغه به وکړو، او څه چې د سفارت په صلاحیت نه ني بیا د جامعه رئیس جمهور او نور مقامات نه کومه وغواړو چې انشاءالله د افغانان هر څه چې مشکل ده حل سي او افغانان دلته هوسا او آرام ژوند ولري. مننه ورور. نړۍ مننه ښاغلی سفیر صاحب محترم ستاسو د قیمتي وخت څخه چې تاسو خپل افغانانو ته وخت ورکړ. باید ووایم چې د ښاغلی سفیر صاحب تقریبا درې اونۍ کېږي چې په سعودي عربستان کې رسمي دنده فعل کړې ده، او په دې درې اونیو کې تاسو ته واورېدل چې ډیری کار یې کړی دی او ډیر پرمختګ یې کړی دی. په دې وخت کې چې د کرونا وایرس د راتلو سره سم دا به ډیر سوزمن وي چې په یوه تیاره کې دې مثلا د 1500 کسانو ځای وي او هغه کې د 1500 کسان کینول شي، نه د 1500 کسانو پر ځای باندې به یو نیم سل کسان کینول کیږي په دې خاطر چې هغه فاصله مراد کړي. نو دا لږ ذره سوزمنه ده چې دغه افغان کډوال دی په یو ځل او په یو دم باندې ولېږلی شي. دا به انشاءالله د سفیر صاحب په وینا سره په خپل وخت سره به انشاءالله دا ټول واستولی شي او به لېږلی شي او خپل کورونو ته بستانه شي. انشاءالله سفیر صاحب ډاډ ورکړ او هغوی ډاډ ورکوي چې هغه افغانان چې په سعودي عربستان کې په ستونزو کې دي انشاءالله زه به دغه ستونزې تر چارواکو همدارنګه زه به ورسره مرسته کوم، د خپل افغانان به افغانستان ته په عزت سره ستنو. مننه.